سهيلة رس علي ماذا تم زوافي بنت مدرب ها لايف يو ها سهيلة استلا مس سهيلة افغان لوبډل راغله نړیوال ځم کې ګډون وکړ لوګ نه څومره خوند واخیسته څومره کیلو به د افغانستان لپاره علي د افغانستان د نولس کلنې کرکټ ملي لوبډلې دوه تنه لوبغاړي سهیل خان او علي علي تا د افغانستان لوبه نه څومره خوند واخیسته او څومره کیلو به د افغانستان لپاره نن د ښه راغلاست مراسم دي لوبډله روانه ده راغله لوبډله کابل ته راورسېده اوس کرکټ بورډ کې ده ټول لوبغاړي راغلي دي څومره ښه مراسم نیول شوي دي یو بل لوبغاړی چې نن سبا د ټولو نوم یې د ټولو په خوله دی وفیولا ستړی مشه ته تم ستړی مشه ستاسې هم لوبې دي کمپونه هم روان دي څومره خوشحاله افغانستان لوبه نه څومره خوند واخیسته ځان به دېم ځان به دې ضرور هم په دغه سټیج کې خپله به دې هم ځان تصور کړی چې ورځ به داسې راځي چې وفیولا به هم په نړیوال جام کې د افغانستان د استازیتوب کوي خو دې لپاره کار هم پکار دی خواري هم پکار ده ډېره زیاته مننه عبید بیا هغه ځوان دی چې هغه ټوپ یې د ټولو مینه والو په یاد دی Hey!
دوستانو افغان اتلان کابل ته د افغانستان کرکټ بورډ مرکزی ادارې ته راورسېدل او اوس په انډور اکیډمي کې د سرپټ اکیډمي په طرف روان یو چې هلته هم د لوبغاړو لپاره تنظیمات نیول شوي دي او له تاسې ټولو هیله کوو چې له موږ سره مل اوسئ زموږ دغه ویډیو تر پایه وګورئ.